بسم بس بس الله الرحمن الرحيم <applause> أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وتعاونوا على البر والتقوى صدق الله العظيم دا مې تلویزیون معاذو کتون کو د ولعصر د خبرونه مینوالو السلام علیکم و رحمت الله و برکاتو وخت مو بهر هله چې روغ جوړ او خوشاله و صحیح ولعصر خبرونه کې ز ساس کربه قدرمن او درانه ملمنهم راسرب استډیو کې دی درنو کتون کو لکه چې د آیت کریمیه او برخه متاست تلاوت کړه او مل وسته قرات میکنه نو زمونک ته نن ورځي د خبراوني موضوع هم همداغه ده لکه څنګه چې اسلامي ارشادات یو مسلمان مکلف ګرځولای چې د خپل مسلمان او ور مسلمان خور لاس نیوي او کې د ستونزې په حل کې په فقر کې ور سره کومک وکړي همکاري ور سره وکړي لستونځو ایزان خبره کې همداسه په ټولنیز شکل باندې او په عمومي شکل باندې حکومت ته هم سپارښتنه کوي لغبل رعایتنه لغبل ملتنه خبر ووسی فقیرانو سره کومکو کی د کار زمينه ورته برابره کی تعاون ورسره کی همدارنګه نور نور هغه څه چ لازم دي خاصه یوا اجتماعي توازن لفقره او بیوزلې نه راو باسی او ده پرمختک په لوري بي دغه حکومت وظیفه جوړيږي د نن ورځ هم پخپراونه کې چې درانه میلمانه سره دیده چې اصل د تعاون په اسلام کې څه دی همدارنګه قرانزموشن په دې اړه باندې څه حکم لري اهمیت او فواید د تعاون په زندګۍ کې په ژوند کې څه دی او په اخرت کې څه ګټه لري موږ ته په همدغه موضوعاتو باندې قدرمن میلمانه سره ورغږيږي پاستریو کې داسرای دي جناب مولای صاحب عبد الناصر حمیدی او همدارنګه جناب استاد محمد کریم ادیب د بوهمتون استاد او د فهم الاسلام د علمی او تحقیقاتي بنسټ مؤسس درنو ملمنو تاسو ته سلام علیکم سړی مشیب خیر راغلی بخیر باشین صاحب سلامت اوسئ تشکر تاسو ته تشکر سلامت باشین خوشحاله ستیم چې شما را با خو داریم در رسیدي جناب استاد تاسو ته سړی مشیب تاسو نه په پېلکو جناب استاد اصل د تعاون اسلام كتسدي نحمدو هو نصلي على رسوله الكريم اما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان الأية بني ادم ازاي يكديران كدرافرينش زيك جو شوزوي بدر دارت روسكار دیګر اوس وها را نماند قرار تو که مهنتی دیگران بی غمی نشاید کنایت نامت نهند آدمی په ول قدم کې ټولو لیدونکو ته ټولو خیبات والو ته سلام علیکم ورحمت الله تعالی و برکات وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکات د چې د اسلام له نظر د تعاون او همکارۍ او د مرستي اصل یا دلیل څه ده اندې قران کریم د نصوص او د نبوي ارشاداتو او د فقها او د تحقیقاتو پراناکې د اسلام پربنسټ د تعاون او همکارۍ او د مرستي چلور اصلونه دي یعنی د چلور دلیل د سلورو دلیلونو په اساس باندې اسلام یو انسان مکلف غنی چې بل انسان سره باید مرسته وکړي دا چلور اصلونه یا بنسټونه یا دلایل کوم دلایل دي لمړی اصل د آدمیت اصل دی. اوكي. Okay. دویم د انسانيت اصل دی. دریم د اوخوت اصل دی او څلورم د ديانت اصل دی. دي. یعنی د آدمیت اصل په دې دلیل دی او انسان دي ته حسې چې باید انسان نه بل انسان سره مرسته وکي، همکاري وکي او دغه غا په غم او خاله کې شریک وي. دغه د ژوند حالاتو نزان خبر کی. زکه آدم اسلم معنا ده خاور بله او د ادم لفظ په قران کې پنځه وخته واره راغلی او الله تعالی انسان ته زکه ادم ویل چې انسان له خاور نه پیدا ده اولی انسان له خاور نه پیدا شو زکه چې خاور نافیده انسان ته ګټه رسي او ټول د ژوند د ژوند ټول ضرورتونه او سہولتونه ټول په خاور کې دي انسان هم له خاور نه پیدا شو او د ادم لفظ ورته استعمال شو چ انسان هم په اجتماعي ژوند کې د خوري پشنت نافيفي نور ته غټه ورسي نو کله چې یو انسان بل انسان ته غټه نه رسي تعاون او همکاري ورسره نه کوي نو معنی دا نو ده چې د آدامیت ل اصل نه ووته لمدی وژنه پټول نه کوي کله کله استعماليږي چې پلان کوي سړۍ نه ده پښتو کې ورته سړۍ لا بصرازي بله سړیان نه دي د سړی ځامن نه دي او په فارسی کې وای چې اדם نیست او بچی اדם نیست او اولاد اדם نیست معنی دا دا چې د خورې پشان نه ده چې نورو ته ګټه ورسې نورو ته خیر ورسې او د نورو سره په خو بدو کې مرسته وکړي نو لمننۍ اصل چې انسان کومک او تعاون ته حسې هغه د آدمیت اصل ده ځکه الله تعالی په قران کریم کې 25 تواره انسان ته ادم ویلي یعنی سمانه مرستندوي کومک کوونکې مرسته كونک د نور سره په خیر او شرکی لاس نیونکې بل دویم اصل دی انسانيت اصل دی الله تعالی انسان ته انسان وایلی او په قران کریم کې د انسان لفظ لوټولو مشتقات سره یوسل نونزل راغلی دی یوسل نونزل نو انسان معنی د اونس او محبت همدردی خواخوگی مرسته احترام او عزت او اکرام نوکل چې انسان پوي شو چې زه انساني معنا یعنی مرستندوي محبت کوونکې احساس والا خو خوګي شفيق او مهربان او دا شفقت سره چې بل انسان سره باید پر ژوند کې مرسته وکي کله چې په غبن غمرزي کخه عادي رازي کغه باندې فقر رازي کبغه باندې ولګره شي کبغه باندې تند راځي په هر حالت کې باید د غسر مهرباني وکي او مهرباني سره چې د غسر باید مرسته وکي نو کوم انسان چې د بل انسان سره مرسته نه کوي نو هغه د انسانیت اصل تر هېر شوې دی هغه انسان نه دی نو ځکه ساده وي چې بنی آدم اعضاء یک دیګرن کې در آفرینش ز یک جوهرن جوهر سره خاورده چو اوسې به در د اورت روزګار دغه روزوهار نه مانند قرار تو که ز مهنتی دیگران بیګمی نشایت کې نامت نهان ادمي دغه د ادمیت لاسل اصلت راووت دریم اصل د اخوت اصل دی یعنی کله چې انسان دې ته سوچ وکړي چې ټول انسانان له یوې مور او پلار نه پیدا شوی چې ادم او حوا عليه الصلاه والسلام نو کله چې انسانان سره ورونې نورور د ورور سره منست کوي نو انسان باید اخوت اصل لمین زیونی شي د اخوت اصل باید هیر نکی الله تعالی فرمایي چې یا یوهناس ان خلقناکم من ذکر و انثى ای خلقو ای انسانانو تاسي لیوی مور پلان پیدا شوی استی آدم او هوا عليه الصلاه والسلام مانا تاسي سره ورونه یستی او ورور لو ورور سلام راس ته کومک کی. نو کوم انسان چې بل انسان سره کومک نکوي مرسته نکوي خواخوګاین دی نو دا انسان په حقیقت کې اخوت او ورول وی هلاکړي ادم او حوا عليه صلوات و سلام هیر کړی دی یعنی مانا چې زه انسان نیم د ادم او حوا اولاد نه يم څلورم اصل د ديانات اصل دی یعنی کله چې یو انسان دا کليمه لولی چا لا اله الا الله محمد رسول الله نو هر هغه انسان چې په دغه کليمه کې د انسان سره شریک وي نو هغه د انسان غرور دی نو هغه سره بیت مرسته پکارده نو دلته مرز پولی سرحدات مطرح نه دی زکه چې ایمان د دیانت اساس ده کليمه د دیانت اساس ده نو هر هغه ځین چې کليمه لولي دغه سره بد انسان مرسته وکي زکه الله تعالی فرمای انما المؤمنون اخوه مؤمنان سره ورونه دي نو کله چې په کليمه کې سره شریک شول هر هغه کليمه گووي هر هغه کلمه ویونکې چې د دنیا په ګوټ ګوټ کې ید یو ملک په هر ولایت او هر سیمه کې چې وשיږي او سیږي په غم او خادي کې باید بل مؤمن شریک وي او رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې المسلم اخو المسلم مسلمان د مسلمان ورور دی نو بناء په کار د چې یو مسلمان د بل مسلمان سره باید مرسته وکړي جبې قوم سیمه منطقه حرکت روان تحریک دي تبهونه ګوري بلکې دي ته وګوري چې هغه کلمه وایي ولو کاپه فلسطین کې وي کاپه عراق کې وي کاپه وانسان کې وي کډنړي په هر ګوډ کې چوي هغه په فقر کې کجوان کې کډ دغه ولګي سره مخ دی نو باید مؤمن د ایمان په اساس او د اسلام په اساس لږ سره مرسته وکي مثلا د زموږ استاذ د افغانستان موجوده وضعیت دا د دی غختنه کې چې باید اسلامي امت چې و 532 دو میلیارډ دو میلیارډ د انسانانو مسلمانان دي نو باید په دغه استراري حالت کې د افغانستان سره مرسته وکي خو متأسف منه دا کار نه کوي زکه چې د دیانت او د اخوت هغه اصل ترې هر شوې دی نو دا انسان د الله تعالی په وړاندې سخت مسوله چالباته الله تعالی به ترې په قیامت کې پوښتنه کوي دت څلول اصلونه دي د تعاون په اسلام کې د آدامیت اصل د انسانيت اصل د اخوت اصل،, اصل او د دیانت اصل ډېر مننه جناب استاد جناب مولوی صاحب حمیدی قران عظیم شان در مورد تعاون و همکاري دستګيري برادر و خواهر مسلمان چی حکم دارن؟ تفسیر حکم قرآن عظیم شان چی است؟ بسم الله الرحمن الرحیم و بهی نستعین سلام درود خدمت شما و همکاران عزیزتان و جناب عدیب صاحب مهمان برنامه و همه بیننده ها و شنونده های برنامه زیبا سلامت باشین و در مورد دستور قرآن کریم در رابطه با تعاون و همدردی و همکاری آیات متعددی در قرآن کریم وجود داره که ما را دستور به این که ما باید همکار یک دیگر باشیم دستگیر یک دیگر باشیم در آغازی از قرآن کریم سوره بقره در آغازش اونجا در وصف متقین الله سبحانه و تعالی میگه که الَّذِينَ يؤمنون بالغیب و بِالْغَيْبِ وَيُقِيمُونَ و وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ متقین کسای هستند که آنها ایمان به غیب دارند و آنچه که از چشم غایب است وجود الله سبحانه و تعالی برزخ، محشر، جنت، بهشت، امثالی از ایمان به غیب دارند و نماز برپا می دارن و آنها کسایی هستند که خرج می کنن. یعنی یک صفت و یک ویژگی یک انسان متقی و او را هم در اول قرآن می آید از آغاز بیان می کنن. کی یو صفات اگر می خوای کی متقی شې تقوا پیدا وکنی یقینا تقوا بالیست کی مورا به الله میرسونه تقوا بالیست کی مورا به سعادت اونیک بختی دنیا او اخرت میرسونه رضا مندی پروردگار په دست میایه اگر می خوای کی ان بال را په دست بییاري و ای استعداد پرواز پیدا وکنی کی برسې خو یک ویژگی ته باید چی باشه انفاق باشه ته باید نفقه وکنی خرج وکنی وگر نه در غیر باز مشکل میشه برد آیه مبارکی را که شما در آغاز تلاوت کردین و تعاون و علی البر و تقوا چیزی با میفرمای الله سبحانه و تعالی در این کلام هدایت بخش خود شما معاونت بکنین امر است بر یک دیگرتان همراه یک دیگرتان به نیکویی و تقوا هر دور قرین میاره ای از اسرار قرآن کریم است از اعجاز قرآن کریم است در پهلوی بر تقوا میاره تو غافل نشی بر خو آن چیزی است که آدم به او رضایت مردم به دست میاره مثلا به یک فقیری یک لقمه میتی یک لباس میتی تانستی که رضایت یک فقیر را به دست بیاری تقوا چیست در پهلوش رضامندی پروردگار هست اخلاص هست که در این کاری را که تو میکنی باید در پهلوش اخلاص هم داشته باشی متاسفانه و یا هم بدبختانه بگم در صورت نیت برادرها را خونه میفهم اگر یک بشکر روغن است پنج لیتر را میتا خب پانزد قسم عکس هم خو می بلی بلی. اکس خود میگرست پیش بله بله. بازی عکس های خودم گاهی از اون طرف اکس میگرن گاهی از این طرف اکس میگرن به صفحات اجتماعی هم نشر میکنن به صفحات اجتماعی هم نشر میکنن این کار خلاف تقوا هست و این کار فقط امان مدحی را داره که در دنیا هست و از سمری آخرت شما خود دعا میکنین که الله برش بتا. اما خلاف تقوا هست در پهلو از یک انسان نیکی انجام میته دستور قرآن کریم میست که تقوا هم داشته باشه اخلاص هم داشته باشه کار خود را به الله بسپاره و ریاکاری, باشه. باشه. ریاکاری اونجا نباشه خالی باشد از ریاکاری اگر عمیقتر و دقیقتر متوجه شویم یک کمی ببینیم اسلام عزیز برنامه های زیادی را روی همکاری و تعاون اساس گذاشته وضع کرده شما بیاین وقتی رسول کریم صلى الله <سؤال> عليه وسلم از مكه هجرت ميكن به مدینه و همه داستان حضرت ابوبکر صدیق با حضرت رسول کریم صلی الله علیه و سلم میگه هیچ مال هیچ کس به من منفعت نرساند به اندازه مالی که حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه ابوبکر صدیق رضی الله تعالی تمام دارایی و استی خود خدا فدای دین محمد رسول الله صلی الله علیه و سلم با وجود هم جان خدا فدا کرد در پولی پیامبر صلی الله علیه و سلم بود و هم دینش ها فدا کرد یک مسلمان باید با مال و با دین خود جان فدا باشه ان الله اشترى من المؤمنین اموالهم و انفسهم بان لهم الجنه او كما قال الله تعالى خداوند خرید از م... مسلمان ها مال هایشان را نفس را بان لهم الجنه در بدلش برایشان برش چی میته در بدلش برایشان الله از فضل خود برایشان بهشت میته حضرت ابوبکر صدیق هم رقم بود رضی الله تعالی عنه صحابی های دیگه پیامبر صلی الله علیه و سلام هم قسم بودن تمام مال خود مصرف کرد در راه پیامبر صلی الله علیه و سلام جان خود فدا کردن در راه دین خود و در راه خدمت به برای بشریت برای انسانیت که انسانیت از آن ورطه جهالت و گمراهی که هستند باید بیرون شوند باید به طرف هدایت بیان شما بیاین وقتی که رسول کریم صلی الله علیه و سلم میان به مدینه منوره مهاجرین زیاد است شهر مدینه خرد است گنجایش اقتصادی یعنی اقتصاد مدینه برداشتی اینقدر نفوسی که در مدینه آمده نداره و با یقین که وقت راه های مواصلاتی و انتقال اجناس و اموال از جاهای دیگه هم به سختی می آمد پیامبر صلی الله علیه و سلم کاری که میکنن چی چی برنامه را و چی برنامه, برنامه حکیمانه و مدبرانه را رسول الله صلی الله علیه و سلم بنیان میگذارن عقد مواخات ایجاد میکنن عقد برادری را ایجاد میکنن یک مهاجر با یک انصار برادر باشه بسیار زیاد تشکر جناب مولوی حمیدی درنوکتونکو لنده دملرو ورساله غې د ول عصر خبرونه دوام لري ا <applause> درنوکتونکو بیا هم السلام علیکم ستړي مشی جناب استاد مهرباني شما سخنان ته ادامه بدئ به خیر باشی شکر درناخو ثبت میکدین کئ په مدینه رسول کریم صلی الله سلام. علیه و سلم وقتی که میان در مدینه شهر مدینه رو میبینن خرد است و گنجایش قدر نفوس نداره و اقتصاد هم چندان بالا نیست و کسی هم که مهاجر آمده با جز از یک لباس در تن خود دیگه چیزی هم نداره برنامه حکیمانه رسول الله صلی الله علیه و سلم بود که عقد موافقت ایجاد میکنن یک مهاجر با یک انصار باید دست برادری بیتا دست برادری به این معنی که از تمام منافع اقتصادی از وی باید میشه بهرمند میشه و این انصار مهاجر دستش میگیره به یه حالت نمیمونه از جمله حضرت چی یک خیلی عزیز و زیبا و معاصری هست از جمله حضرت عبدالرحمن بن عوف رضی الله تعالی عنہ حضرت عبدالرحمن بن عوف الله تعالی عنہ با یکی از, از مهاجر انصار عقد موافقت شد میشه و این مرد انصاری برای حضرت عبدالرحمن بن عوف میگه که ای برادر مال ما خو در مدینه این زمین باغ هم معلوم است کلی کلک به خدمتت است از این استفاده بکو و هم ما دو خانم دارم ما دو خانم دارم هر کدام اگر خوشت بیا بگو که من طلاق میتم تو ازدواج بکو بگو مومنی این مرد ببینی از خود گزاری از بینی و یؤثرون علی انفسهم ولو کان بهم خصاصه یک دیگر خود به نفسهای خود انتخاب میکنند یعنی فداکاری ایثار برادری تا چه حد است اینم برادرای مسلمان برادرای دوست داشتنیم به الله واحد ذو همه ما باور داریم بیاین در این انما المؤمنون اخوتون خواندن به زبان ما بخوانیم به گوش بشنویم به والله اگر درد ما را دوا بکنه به با بالله اگر درد ما را دوا بکنه ای درد ما را دوا نمیکنه تا که در محتوای و در مفهوم زی و در ما حول ما نچرخیم دقیقا. برادری را ببین برادری عبدالرحمن مي... را با عبدالرحمن الرحمن میاف هم تقسیم است امرایت هیچ کس نمیخواد خانم خود اله کنه ریا بکنه خانمی که دوست داشتنی هم باشه میگه که بگو یکش طلاق میتون تو بگی به عقد ازد... ازدواج میگه برادر خداوند مالت برکت بده و خانمت هم خداوند نصیب خود داشته باشد با... با, پای هم دیگر پیر شوین مرا بازار نشان بدی را نشان بدی ما کار میکنیم تجارت میکنیم خب بالاخره داستانشان دراز است حضرت عبد الرحمن یک تجاری میشه که صدها شطر با قافلش خیرات میکنن برای. صدقه میکنه در راه الله سبحانه و تعالی هدف ما در اینجا بود که اسلام چی برنامه‌ای داره چی دستوری داره در ارتباط به همکاری راههایی است که یکی از جمله راههایی است که اسلام در ابتدا وضع کرد و بعدا اسلام غنی شد و مسلمانان توان مالی خوبتر پیدا کردن و آیات میراث نازل شد و بعد ای از حد وجوب یعنی از حد یک فریضه برگشت به یک حد یک واجب اخلاقی واجب اخلاقی است که ما امروز هر برادر مسلمان خود که در فقر و بیچارگی اگر زندگی دستگیری بکنیم بسیار تشکر جناب جناب استاد اهمیت و فواید تعاون و همکاری هم په دنیا او هم په حقی دنیا که په فردي شکل سره او په ټولني شکل سره مېرباني سلامت وي تعاون او همکاري يا نافقه کول په نورو باندې او د لوړو راس نه وي هم په دنیا کې ګټلري او هم په اخرت کې انسان دا ګټه رسي د دنیوي ګټې د دې چې کم انسان چې زکات ورکي صدقه کوي یو بل مؤمن سره اسې افتخاري مرسته او کومک کوي نو د تدې بایسکرږي چې د انسان په دارایی او ثروت او په سرمایه کې لا زیادت راشي بله یعنی د صدقه کول نافقه کول زکات ورکول مرستې کول د انسان مال نه کمی بلکې دا مال ته وسعت ورکړي مال پراخېږي په مال کې خیر او برکت پیدا کوي ځکه رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمایي چې په ووم اسمان کې هر سهار یو ملایکه غکې او دا اواز کوي چې اللهم اي خدایه اعتی كل منفق خلفا خدایه هر هغه انسان چې په با نورو باندې خرچه کوي په با نورو باندې مصرف کوي د نورو سره مرسته کوي سخاوت کوي ایثار کوي فداکاری کوي د خلکو مشکلات حلوي خدایه تاغه ته بدیل ورک دغه بدله ورک ما شاء الله او برعکس کوم انسان چې بیا بخیل شي او ممسک شي نورو سره مرسته ونه کوي بلکې خلک لا په فقر کې واقعي کې نو بیا دا ملایکه وای چی خدایا هر هغه انسان چې هغه مومسک او بخیل ده دغه مال تلف ک نو کله چې یو انسان زکات صدقه او خیرات ورګي لچا سره مرسته کوي سخاوت کوي د سخاوت مال نه کمی بلکې مال زیاتی او الله تعالی په قران کریم کې د ایثار او فداکاری د مالی جهتون لپاره نومورته وره شوی زکات زکات معنی شې یو معنی ده زکات نمو او زیادت یری معنی کم انسان شه د بل انسان سره مرستکی د مال نه کمي بلکه مال زیات وي او سادي عليه رحمه په خپل یو بیت کې وایي چې زکات مال بدر کن که فضله راز را چوباغبان ببرت بی بشتر دهت انګور نو سادي نصيحت کيده قران د آيت تفسيري په خپل شعر کې چې اي سرمایدار اي ثروتمنده سر هي غني انسان تو چې خيرات او صدقه ورکه زکات ورکه مرستکی د د مال کمخت مګنه بلکه دا د مال زیادت ده دسی مثال د لکه چې یو انسان د انګورو تاک په پسلی کې تاکبوري کې یا قیچی کې اضافي شاخونه او اضافي برخه نو دا غه نتیجه شې ډیر زیات سمر نسی او ډیر زیات میوې نسی ډیر زیات انګور ورکی او که تاکبوري نشي نو هغه بیا ش جنګلي شي نو بیا هیڅ میوه او سمر نه ورکی نو د لمړی ګټه دا د په دنیا کې زکات خیرات صدقه او مرسل نور سره د انسان مال زیاتې دویم انسان حاجت پی دفکی کی کم انسان چې د بل مسلمان حاجت رفع کی دغه مشکل دفع کی نو الله تعالی د انسان مشکلات رفع کی د انسان ستونزې حلې رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمایي چې من کان فی حاجة اخیه سوک چې د بل مسلمان ورور د حاجت او ضرورت پر دفع کولو شي پر رفع شي کان الله فی حاجته الله تعالی به د حاجت رفع مشكل د مشکل به حل کی دریم په دنیا کې مرسته د بل انسان سره انسان نو مصیبتونه نشغوري پښون کې ګڼ شمېر مصیبتونه واستونې راوستکي نو کله چې انسان غواړي چې ځان له ستونزو څخه وقيایې ځان وغوښاتی مخې لدی چې له مشکل سره مخ شي د دې لپاره وقيات څه د هغه مرسته حکومت له بل انسان سره ده رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمایي چې والله فی عون ال

رسول الله صلی الله علیه و سلام فرمایي چې کوم انسان د بل مسلمان سره مرسته کوي د الله تعالی غصه له منځوړي الله تعالی رحم پر انسان باندې زیاتی او په کوم ټوله نه کې چې بیا مرسته ني نو الله تعالی بیا دغه مرسان کوي او رسول الله صلی الله علیه و سلام په بل حدیث کې فرمایي چې ارحم من فی الارض تاسرحمکی په هغه انسان باندې چې پزمک کې ژوند کوي يرحمک من فی السما په تاسې باندې رحم کوي هغه ذات چې په اسمانونه کې ده نو بناء انسان د پکاره چې د بل سره مرسته وکړي ترغوش د الله امر سره راکوزي په د انسان باندې او اخ اخروی اخ غټي څه دي اخروی غټه دا ده چې په اخرت کې الله تعالی د انسان د خبر د حشر د حساب کتاب و و او کتاب لستونځو کړهون سخیش غوري او بل غټه دا ده چې الله تعالی ورته جنت نصیب کړي رسول الله صلی الله علیه و سلم د جنت په خصوصیتو کې د جنت په خيګنو کې د جنت په نیامتونو کې دا بیانوي چې د هر جنتی کور د هر جنتی کور څلور دروازې لري <تصفح> یو دروازه د الله تعالی په لور ده دویمه دروازه هغه دروازه ده چې د جنت حوري داخليږي دریمه هغه دروازه ده چې د جنت خادمان داخليږي د دې قصده او خدمت کې څلورم هغه دروازه ده چې د ځخ خواته او دا څلورم دروازه بند ده کله کله یو انسان غوړی چې د دوزخ حالت وګوري دونډه دروازه راختاکې نو ګوري چې په دوزخ کې سو وضعیت نو حدیث راځي چې یو ورځ یو جنتی د دوزخ دروازه راختاکې چې راختاکې نو ګوري چې یو انسان په دوزخ کې سوځي نو د دوزخي شخص دغه بهشتي ته وایي چې ای پلانکا یا زته پیژنمه او دای وي چې ما څنګه پیژنې اگر توي چې ته هغه انسانې چې اورست ته وي و به نوي ما ته یو ګلاسوبه در کړل ز هغه انسانې ما کما پیژنې نو دای وای چې زه څو کوم مدرسه نو دای ورته وای چې ما تاسو را احسانونه کیږي ورش الله تعالی ته زما لپاره سفارښت وکړه د دروازه بند کی په بل دروازه الله تعالی ته ورشي نو کله چې الله تعالی ته ورشي نو بیا الله ته پښتنه چې څنګه راغلی یو بنده په ما باندې مننت وک د زخي د په زخ کې سوځي وایسه ویلې ویلې چې الله تعالی ورشه زما لپاره سفارښت وک او وجه دا وکړه چې ما سره په دنیا کې دیوی ګلاسوبو مرسته کړی نو الله تعالی چې ته بنده یې دومره مهربان ترما راضي او دغه لپاره سپارښتنه نو زوخ رب العالمین او ورشل دوزخه وباس نو کله چې یو ګلاس اوبه په دنیا کې د بل انسان سره مرسته او شی داد دی به اس کې چې الله غ انسان دوزخه وباس بهشت ته یی جنته یی نو کوم انسان چې ټول سرمایه د مسلمانانو ډکیګنی لپاره د فقر د لمنزول لپاره او په ټولنه کې د اقتصاد او د امنیت د ټینګښت لپاره کار کوي او خپل مسخمال مصرفي او په کې اخلاص کوي لکه څنګه چې مجلس بیان کړي نو دې لپاره څومره لوی مقام په اخرات کې دی رحمن جناب استاد جناب علي صاحب رسول, عم رسول عم الله رسول الله برک الله و علیه و سلام در تعاون و همکاري با غیر مسلمانان څنګه برخورد داشت با غیر مسلمانان هم تعاون او کومک میکردند نه میکردند و آیا یک مسلمان اگر با غیر مسلمان کمک میکنه اجر و سواب داره سوال خوبی هست رسول الله صلی الله علیه و سلم با دیگر اصحاب کرامشان رضوان الله تعالی مجمین اتو نبودن کسایی که در شهر مدینه با پیامبر صلی الله علیه و سلم زندگی میکردن. پیامبر صلی الله علیه و سلم حقوق مدنی شهروندی یک غیر مسلمان هم میداد برش حق شهدا میکرد رسول الله صلی الله علیه و سلم با نهایی که محارب نبودن کافر محارب نبودن و با اونایی تو نبود که هیچ تعاونی نداشته باشن مثلا در احادیث میایه که امسایه طفل مریض بود یهودی و پدرش بالای سری طفل بود رسول الله صلی الله علیه و سلم در خانه از اونا رفتن برای بیمارپرسی از اونا رفتن به حال اینجا خود خب ما اصلا دو بخشی از کار یکی موضوع دیانات ما هست یکی موضوع اما حقوق اخلاقی و مدنی هست وقتی در یک شهر اگر غیر مسلمان هم چی میکنن زندگی میکنن پس اونا از تمام حقوق مدنی که مسلمان ها هستن از او بهرمند مثلا به عهد امان در وطن ما زندگی میکنن مثل که اهل هنود و سیکا در افغانستان در ساله ها بودن و عالی هم ممکن باشن این حقوق از اونا بر چی هست؟ حقوق از اونا پا بر جا هست حضرت عمر رضی الله تعالی عنه روزی میگذشت دیدن که یک کسی رسفید و ضعیف و نحیف است. پشت دروازی سوالگری میکنه گدایگری میکنه از مردم نان میخواهم. حضرت عمر رضی الله تعالی عنه ایر دستش گره گفت چرا گفت به این رقم گفت این انصاف نیست این انصاف نیست که در وقتش ما از تو جزیه گرفتیم و حال ما به فقر و بیچارگی تو بر تو نرسیم و باید به با فقر و بیچارگی تو برات برسیم چنان وقتش که از تو گرفتیم ما باید برای تو چی بکنیم کمک بکنیم. ممک بکنیم همکاری تو بکنیم و باید دستگیریت بکنیم یعنی ای موضوع نیست که تنها مختص به انسان به این موضوع مسلمان کافر محارب که محارب از با ما جنگ قصد جان ما را داره قصد دین ما را داره اسلام بر ما حق داده که به خاطر دفاع از دین ما به خاطر دفاع از جان ما او را بکشیم با او بجنگیم به مقدسات ما توهین نکنه به سرزمین ما اه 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 تجاوز نکنه این موضوع جدا است وقتی که محارب نیست نفسی که انسان هست قابلی است که آدم با او چی بکنه همکاری خودت داشته باشه انسان با جای خودش باشه بیاین شما ببینیم که در حکایت ها ما شما میخوانیم کسی گناهکار و روسیا و بندی ایزی مستو... بود که مستوجی جهنم بود باید در جهنم عذاب شود اما او سگی سگ را آب داد قصه مشهور است هم اگه می بله و پایان شد و از چا آب کشید و سگ تشنی که از تشنگیر اما خاکای نمناک هم به خود می گرفت و راه آب داد فروردگار گفت که به این مخلوق ما رحم میکنیم ما ما به تو رحم کردیم گناه تا بخشیدم دیگه خلاص هستی وقتی که به رحم کردن تراحم کردن به یک سگ آیا انسانیت ورقت کرم نا اگر کافر هم هست خب مسلمان هست چه انسان هست, انسان هست. اگر کافر هم هست انسان هست بلی هاز این معاونت میکنیم یا خ... زنی پشکی را بسته میکنه و نمیمانه که او از حشرات زمین بخوره و تغذیه شود زنده بمانه و بالاخره به با اثری بسته کردن یمو خانم و مو زن و یه پشک از گرسنگی از بین میره و الله سبحانه و تعالی به جهت ظلمی که با پشک در حق از او پشک کرده بود و این زن را مستوجب جهنم میگردانه پس بیاییم موضوعی وقتی که دین ما دینی که به همه قدر بارید بین است دینی که به همه قدر مهربان است وقتی یک کسی از از با وسیله ترحم کردن به یک حیوان مستجیب چی میشه جنت و حالا که مستوجی جهنم و یک کسی که از جاتی جفا کردن و ظلم کردن به یک حیوان مستوجب چی میشه جهنم آیا ما اگر به برادر باز هم مسلمان باشیم و هم افغان باشیم و هم در یک وطن زندگی بکنیم و قبله یک و قرآن یک و همه چیزی ما یکی و از به که ما اگر کمک بکنیم آیا مستوجب رحمت پروردگار نمیشیم بیگمان که ما مستوجب رحمت بسیار زیاد تشکر سلامت باشین جناب مولوی صاحب در نوکتون کو لند در و رسل اغی جناب استاد ادیب نبا پختن اول رو نو <applause> بیا هم ستړي مشي درنو کتونکو جناب استاد ادی تاسو مخکې د تعاون با او همکارۍ فواید مبين کړل دنیوي او خروي اجرونه مبين کړل اوس کله په ازرار باندې تاسو و وغږیږئ چې ازرار خیڅ دي په دنیا کې ازرار سړي په اخرت کې ازرار اچدي نقصان یتsede او انسان څنګه له دغه حالت سره له دغه مجازات سره مخکیږي تعاون نکوي میربني سلام توي مننه که موضوع تمې شریک وکړله میربني هر حق انسان چې د سرمت د ثروت او سرمایې څخهند او پټولنه کې د مرستي او همکارۍ احساس او درد نه لري په دې دی پوې چې هم په دنیا کې لګنو او مشکلات سره مخ کیږي او هم په اخرت کې له سخت عذاب سره مخ شي دنیا کې لومړی تامن د کم انسان چې مرست او تاور نه کی د پښون کې خیر او برکت نه ای دقیقہ خی له مختلفو مصیبتونو سره کډاونو سره مشکلات سره لاس او گریوان وی ل خپل ژوند څخه خو نه خلی اگر چې هغه د دنیا په اصطلاح ټوله سرمایه هم ولري زه به آرام نه وی بلکه تشویشونه یې پکور کې بيمارونه یې پکور کې بې جنجالونه یې پکور کې بې اتفاقي وی بی لګنن نورو ټولنیز ستونزې سربمخوي چې ټولي روپی به بغلار کې لګي الته چې د دې له نو ځمره سره نه کې نو الله تعالی په نورو لارو کې د دروپی مصرفوي لمصیباتونو سره مخ کی زکه رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمایي چې په ماسمن کې هغه ملایکه چې هر سهار غږ کوي دویم غږ دغه چا لپاره ده چې هغه مرسته نکوي نو بیا غږ کوي چې یا الله دغه چا مال تلف ک چې هغه مومسکته نو کله چې ملایکه دعا وکوي او امين وای نو الله تعالی هم هغه دعا قبلای زکه هغه مخلوقات چې غوې نه ګونان کوي دغه دواقبلی نو کله چې ملایکه د مومسک او بخیل انسان په حق یې بد دعاوو کې نوغه قبلی کی نو, قبلی نو مصیبت او وافتونه دغه په ژوند کې بیا ښکارلیدل کیږي دوی مصیبت په ټولنه کې اداره مېست کیږي چې ټولنه د جرم او جنایت خواته زی بله نو کله چې په ټولنه کې مرستنه یې همکارینه همدردینه نو تبي د چي ارغه کس ارغه خلق چې به په بې وظلی او بیکاری کې ځوان کوي سرقت به کوي نوغه بیا سرقت تا قتل تا غلاو تا قطاو طریقې د لارو شکولو ته د ټولو ناوړو کړون ته لاس پوری کوي نو دا دی بیسکي چې امندغه غنی او سرمایه‌دار ته درد سر جوړ شي نوغه بیا په خپل نشي پورا او آرامګر زیدي د کورنۍ هم نشي ګرځي ځکه چې وایي د غلاوی دي د لتا داد او د لتا داد دا دا دا. الت شوه دا چې مرسته پټول نه کې نشته نو د رسول الله صلی الله علیه و سلم په زمانه کې د تابینو تبي تابینو په زمانه کې د صحابه په دوره کې ولی دمر غلاوی نه کېدلې ولی واشنې نه وی ولی قتلونه ولی ترور نو ولی اختطاف نو الٰد داوی خو په خپلو کې د اجتماعي تکافل له قیدي څخه کار اخیستل چې مک مولوی څران ک چې ال د عقد مواخات او چې هر مسلمان بل مسلمان به خپل اصلي او مورنۍ ورور ګڼلو نو سر به مرسته کوله نو بینان د دې بیسکیږي چې پټولونه کې دول دول جنایتونه رامېسته شي درېم کی. کی, کی, کی نو حسادت را منست کی کله چې یو انسان په خوشحاله کې واقع ده بل په فقر کې واقع ده او غنی ل فقیر سره مرسته نه کوي نو تبي دا چې دوی ترمنځ بغض او حسادت را منست کی ګنا را منست کی او مین او محبت او اعتماد په ټوله نه کې لمنځځي او په خیر او شر کې له بل سره مرسته او تعاون د دې بیس کې چې امدا مین محبت ایجاد کی پنځم څلورم دا ده چې په ټوله نه کې امن لمنځځي کله چې کومک او کومک او تعاون نه نو تبي د چهر انسان له ځنه ډاری حتی په موټر کې مناسي ل خپل موبایل نه ډاری چې و سوک غلا نه کی یا سوک مانه خپل اروپی وانه خلی یا مانه بایک وانه خلی یا می چیرته ترور نه کی بوم نزي ولی چې ډار ده ولی ډار ده چې مرسته نشته خلک د فقر خاطر روان دي نو تبي د چي وې بربن ل لاري اوړي خو وګل ل لاري نا وړي نو هغه دريغه حتی قتلونه هم کوي نو په ټوله نه کې امن ختميږي پنځم حکومت ل ګوښره مخ کوي کلرشی پیو ټولنه کې جومم جنایتی وي امن د غلا او د چورو د چپاول او دارس د وژنو په اساس بنیدې اختطاف په اساس بنیدې نوو رکرونو په اساس بنیدې رامېست شي نو ده حتی نظامونه حکومتونه لخن سلامخ کوي او دا ټټول به لوی مصیبت ده او شپغم zarar داده چی په اخرت پنځم zarar داده شپ اخرت کې الله تعالی سخت حساب تر اخلي الله تعالی حدیث کې راځي چې هر انسان د الله تعالی پوړاندې دی وديږي ولله تعالی خپل تر حساب اخلي او د انسان د اعمال دو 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 او دوسی ورتوندنکی چې هر انسان لپاره نه نه وی دوسی او هر دوسی چې کله الله تعالی پرانیځي او خلاصي د انسان د سترګو د دید په اندازو وګدی نو بیا الله تعالی یو پختنه دا کوي چې زمری شوم زم پختنه ترانغلي زو وګای شوم ماته د خوار رانه وډل زتګه شوم ماته د وبرانه کړلې زبي جامي شم ماته دي جامي رانه کړي نو ده بندر ته چي الله تو خو رب العالمينه نه ته مريزيږي نه توغيږي نه تغيږي نه جامو ته ضرورت لري نو مز... تا سره مې څنګه مرسته كړاي وي نو الله تعالی ورته فرمايي چي زما پلانکاي بنده مريض تو ورانغلي کومک دي ورسره ونه كې جامي نه دل دي تا جامي ورنکړي فقير او مسكين خوړي نه در ته خوړه ورنکټل و بي نه دل دي تا ورته ووب برابر نه كړي نو کچير ته تا لغوسره مرسته كړاي وي يقينا د مرست زما سره مرسته و نو الله تعالی دا پختنه ترکه. نو کله چې انسان په دنیا کې مرسته کوي نو الته د الله تعالی په وړاندې من جناب استاد جناب مولوی صاحب حمیدی کوتا اگر چون برنامه وقتش به پایان رسید ان یک دو دقیقه وقت داریم کوتاتر اگر صحبت کنین که حکومت چی مسئولیت داره در راستای از بین بردن فقر و پیامتان به مردم غنی چی است مردم پولدار که دائمی آمدن زمستان و روبرو شدن جامعه ما با فقر و که بیش از 80 فیصد مردم ما با فقر و دست پنجه نرم میکنن پیامتان پیام با ما مختصرا بلدن. اول به اغنیا و برادرایی که اغنیا با من این اینی که یک پنج تو موتر داشته باشه بیا در یک هزار دجی بود داری اضافه بفهم که تو غنی هستی یک صد روپیش بر صد بیتی چاره کارش خیلی که میشه با یک... یک وقتش خالبت چاره میکنین تو غنی اگر رائے ميري از شارينو تا دي افغانانو خيره پياده برو بسر پره بيتي بيک بسر بيږي تقسيميتي بيتي وره بي غريب کي اونجا نن نظر دو وخت شمه شي کم سير مشه خيلي ګپس و پيغام ما بري برادرانو او همه مسلمانانو کي د همه مسلمانانو هم ما وګوييم که الحمدلله ټول ما مسلمان اسين دي وطن اميست کي فقره رات ترک نه كن اول اونچي کي اسلام واځه کړم ان هيز يک کمک مالي سرت واجب است و رابطه زکات واجبی الله است باید بتیم. بله. مثل قارون خدا اینا خواسته را کمی سابی که کم میشه. و آشور واجبی الله است و بپرداز. کفارات را که شریعت وضع کرده. قسم خوردی کفاره بتی روزه گرفتن نتونستی. روزه رمضان خوردی نتونستی قضاي شهور و توانمندیش نداشتی کفاره بتی زیار کردی کفاره بتی. آب به کفارات دادیم. اینا خودش کمکی چیست؟ مالی هست این کمک ها را بکنین و این وجیبتون است وجیبه و اخلاقی همه ما هست برادرای ما را فراموش نکنیم پول دنیا بقا نداره صدها ازارایش رفته دیگه هم دی نمیمونه ولی بهتره سمیر برای آینده خود یک چیزی ذخیره بکنین به آخرتتون و خواست ما از امارت اسلامی است یک خبر خوش که گفتن به خاطر پیش آمدن زمستان و از اینکه بهای مواد سوختی بالا هست در بازار در چهار دروازه کابل زغال سنگ آورده میشه و ما این توشیندیم که خبر موثق باشه و با قیمت هر تنش به 9000 به مردم حکومت به مردم تقدیم میکنه یک خبر خوب است ولی این بسنده نیست دامنه فقر زیاد گسترده هست فقر در افغانستان خیلی زیاد هست و خاص ما است که بیشتر توجه بکنن و حکومت امارات اسلامی با برنامه های حضرت عمر رضی الله تعالی عنه را تد بخوانن بخوانن که چی برنامه های حضرت عمر رضی الله تعالی عنه داشت روز اگر به تمام نمیتونن یک قسمتش هم که عملی بکنن ان خیلی خوب خواهد بود بسیار تشکر جناب مولای صاحب عبدالناصر حمیدی و جناب استاد محمد خیلوش. کریم ادیب کور تشکر در نو کتون کو تاسو نه هم ډیره مننه لکه چې مولوی سی چې د سوخت او د سوان را روان دی او اسلامي اماراتوم سو مدوړان اعلان کړی چې روسي سره قرارداد کړی چې د نفټ او د غازو هغه دستون ټوکی راواردې افغانستان ته په مناسب قیمت سره نو هلمندي موده ده چې دغه ټوکی په افغانستان کې په مصرف روسي په کم قیمت سره زموږ به وزله هوا ډول ترې نه استفاده وکي او قاچاق بران د دغه توکو تجارتی قاچاق بران دوی وخت پیدا نه کیږي د توکي قاچاق کینو رهوادو نو یا مثلا احتکار وشي او ځینی تجارتان په احتکار باندې لاس پوری کوي له احتکار نه وزغورل شي ترڅو زموږ به وځه هوادوال ترې نه استفاده وکړي تربیه او بخبرونه تاسو په پاک لاس پور